السلام علیکم، زه فواد باچا او نن به زمونږ ټاپک هم دغه شان دی په سکیورټي ماډل باندې. خو نن به مونږ د سکیورټي ماډل سره ډن شو او بیا به لږ نور مونږ موبایل ډیوایسز او امبیډډ ډیوایسز آی او ټي او هغې ته به لږ ورنوځو. خو د هغې نه مخکې هسې دا یو ډیزاین چې کوم دی دا یو ارکیټیکټ اونګې چا وخت کې او هغه مو دلته دې ته ایډ کوم د هغې نو تاسو ګورئ به ایزي ګو چې دلته تاسو ورلډ واید ویب چې دی ډیپ ویب چې دی هغه څنګه دی او اټیکر چې دي هغه کوم ځای نه اټیک کوي او ګورئ دا ټول په دې باندې به انشاءالله دی کې نور هم ایډیټینګ پاتې دی به ګپ شپ لګو په هغې باندې. خو انیویز زمونږ اوس چې کوم نننی ټاپک دی هغه هم په سکیورټي ماډل باندې دی او په سکیورټي ماډل کې مونږ پریویسلی چې دی نو مونږ بل په ډوله او په بیبه باندې مونږ بحث وکړو. اوس نن چې زمونږ کوم ټاپک دی هغه به وي په کلارک ولسن باندې. کلارک ولسن هم داسې یو انټیګریټي او ډېر یو های اینډ ماډل دی، سکیورټي ماډل دی چې دا ډېر زیات یو اهم دی او ملټي لیول سکیورټي پرووایډ کوي ارګنایزیشن ته او سیسټم ته. نو موږ به لږ رانږدې کړو دا کلارک ولسن چې کوم دی دا دوانه مخل دا هم دا ساینټسټو او دی یو داسې ماډل لغ کړی دی چې هغه کمرشل او د ملیټري دواړه یو قسم پالیسیانې چې دي هغه جوین کړي دي د هغې په ترو باندې دا ماډل لغ شوی. دا ساینټسټ دی نوم و ډیوډ کلارک او دا بل نه ډیوډ ولسن چې کوم دی. ډیوډ کلارک او ولسن چې کوم دی دا دواړه نومونه رایوځي کینو کلارک ولسن دی ته ویل کېږي. په یو اس کې دا کار دی موسټلی په ویسټ کې چې دلته هم یو څوک یو شی انوینټ کړي او یا داسې سوسایټي ته پیدا وشي د هغې نه یا داسې یو اویرنس پیدا کوي نو هغه کس نوم بیا موږ استعمالوو. هغه بیا په لاګانو کې هم د هغې لاګانې شوي یا ماډلې شوي او هغې له هغې کس نوم ورکوي. زه په پاکستان کې راته داسې خاص پته نشته یا افغانستان کې، خو دلته د هغې کس نوم ورکوي د هغې په ترو باندې هغه ته هم مطلب دا دی چې خلکو ته پته لګي چې دا څوک و او دا څنګه دغه کړو. اوس کلارک ولسن چې کوم دی د دې ماډل مین تیم او ګول څه دي؟ دا وایي چې prevent unauthorized user from making changes. موږ به پریوینټ کوو دا ماډل چې دی په دې ماډل کې ان اتورایز یوزر چې دی هغه پریوینټ کوي چې چینجز ونه کړي سیسټم ته دې ماډل کې. بل هم دا دی چې دا اتورایز یوزر چې دی هغه پریوینټ کوي چې ان اتورایز چینجز ونه کړي. په اوله کې ان اتورایز مطلب دی چې یو کس د سره کمپیوټر د اکسس نه خو هغه پریوینټ کوي چې هغه چینجز ونه کړي. او دویم چې کوم دی هغه اتورایز دی کمپیوټر د اکسس ته خو چې ان اتورایز مطلب دی چې یو قسم unauthorized changes ونه کی حرام changes ونه کی just using the word unauthorized maintaining internal and external okay consistency. خو د دې دا چې دنه کم د دې ماډل هم دا یو مین سوتو یاره یو مین ګول هم دا دی چې دنه چې کم دا کنسیستنسي کې ولومړی شو کوم دی کنسیستنسي چې کومه ده د دې ماډل چې هغه په ځای پاتې شي او خراب نه شي مطلب دی مینټین کوي. اوس ګوره دلته زموږ سره په دې ماډل کې که تاسو خیال وکړئ دا زموږ سره یوزر دی دې سیټ ته او زموږ سره په منځ کې پروګرام دی او رایټ سایډ ته زموږ سره دا کنسټرینټ ډیره چې کوم ده کنسټرینټ ډیره هغه د چې هغه سیکیور ده هغې ته څوک ډایرکټ نشي اکسس کولی. دا کس یوز دی ان کنسټرینټ ډیره چې کومه ده هغه یو ان سیکیور ډیره ده مطلب دی چې کله تاسو کمپیوټر اکسس وکړئ تاسو هغه مای ډاکومنټ ډایرکټ شي په هغې کې چې دنده هغه پروګرام په هغې کې دنده پټوان مټوان وي که نه عام نارمل پټوان هغه تاسو اکسس کولی شي. هر یو کس چې هغې ته کمپیوټر ته اکسس وکړي هغه اکسس کولی شي نو پرابلم. خو چې بیا په هغې کې د ایچ آر ډیټا پرته وي په کمپیوټر کې دننه نو هغه چې لیګل کس کمپیوټر ته اکسس وکړي نو هغه نشي دې ته راتلی شي یا د هیلپ ډیسک کس چې دی هغه د ایچ آر کمپیوټر ته اکسس وکړي نو هغه اکسس نشي کولی. نو دا ډېر زیات دا ماډل چې دی دا په دې ډیټا بیسو کې هم ډېر زیات استعمالیږي. نو داسې کار وکړي دا یوزر چې دی دا سبجیکټ که نه دا اوس هغې ابجیکټ اکسس کوي نو دی مخکې دی به دا پروګرام استعمال کړي. دې پروګرام په ترو باندې به دی لاګین وکړي په هغې کې به دی خپل کریډنشل دننه کړي او هغه کریډنشل چې دننه کړي که هغه صحیح کریډنشل نو هغه به اتنټیکیټ شي او بیا به اتورایزیشن ورکړي او ډیټا به اکسس وشي. نو ورایخه
نو زمونږ سره یو پروسس چې دی هغې ته ویل کېږي ټرانسفورمیشن پروسس چې دی په دې کې ریډ رایټ او ماډیفاید پرمیشن چې کوم دي هغه پراته دي دی خوا پوه شوې نو دا کس چې دی چې کمپیوټر کې دا لاګ ان وکړي دا اټومیټیکلی دننه دا اکسس چې دی دلته راشي او د فواد دی د اکسس وکړو اوس دا فواد چې دی د ست اوس دا ریفرنس ماډل تاسو یاد شي دا موږ په دې باندې وختي کپ لګولی وم دی کې نه ګورئ دا سبجیکټ چې راځي ډایرکټ دی ابجیکټ نه ریفرنس ماډل ته لاړ شي دا ریفرنس ماډل ته وګورئ چې یاره جان دلته فل کنټرول دی که باب نو اکسس دی که جان فل اکسس دی که نو اکسس دی دغه شان دا ټول وګوري دلته نو دغه شانتې چې شو دغه شانتې دلته هم د ټایپ اف میتھډالوجي دا استعمالوي خو په هغې کې د نه وګوري چې ریډ رایټ د دې یوزر چې کوم دی سبجیکټ د کم اکسس دي د هغې پرمیشن وله ورکړي نو د انټیګریشن ویریفیکیشن پروسس چې کوم دی د آی وي پي دې ته ویلی کېږي دا راشي واپس او ډبل چیک کړي چې او د دې یوزر چې دی د ریډ او رایټ اکسس دی نو هغې په ترو باندې دی بیا داسې کار وکړي د آی وي پي چې دی دا په ملي سیکنډو کې کېږي هغه بیا اتنټیکیټ کړي او چې کله اتنټیکیټ کړي چې وایي ګوري چې د دې کس دا کس یې legitimate دی دله اتورایزیشن ورکړي او دی بیا لاړ شي کنسټرین ډیټا چې دا هغې ته اکسس وکړي اوس که دا کس ډایرکټ دا یوزر چې کوم دی دا سبجیکټ دا که ډایرکټ دی ډیټا د اکسس کوي د ابجیکټ ته هغې به نه کوي نو په منځ کې دې ته ویلی کېږي ټریپل ماډل څه ته یاره دې ته نوم دې ته ویلی کېږي ویله اکسس ټریپل پوه شوې دا یوزر چې دی 1 دا بیا 2 3 هغه ته روان دي دا د یو ملټیپل سټیجز دي د دې نه هغه یوزر چې دی هغه لاړ شي کله چې هم تاسو اس کیو ایل ډیټا بیس یې هغې ته یا نور داسې پروګرامونه چې هغې تاسو اکسس کوئ خو په هغې ته تاسو به لاګ ان کوئ چې لاګ ان یې وکړو هغه به تاسو ویریفیکیشن دننه وکړي دا ټول میتھمیټیکل دا شیزونه چې دننه کولاویږي دا هغه ټول مطلب دا دی چې هغه ستاسو ویریفیکیشن وګوري پرمیشن درکړي اتنټیکیشن یې وکړي بیا اتورایزیشن ډیټا درکړي دا ټول چې دي دا ابسټریکشن په ترو باندې کېږي مطلب چې موږ نه یو دا بیک ګراوند باندې دننه کېږي او د هغې په ترو باندې بیا موږ ته اکسس وشي نو دا ډېر زیات یو لازمي او ډېر امپورټنټ ماډل دی چې د کلارک او ولسن چې کوم دی د دواړو کسانو د سکیورټي ماډل ډیفاین کو او موسټلی میجارټي کمپنیانې چې دي چې کله هم ډیټا بیس راغی یا داسې پروګرامونه راغی نو دا ښه باقاعده هغې ته ورولي او د هغې په ترو باندې دا استعمالوي بیا د هغې نه بعد زموږ سره راځي نان انټرفیرنس ماډل چې کوم دی نان انټرفیرنس ماډل چې دی هغه هم ښه باقاعده های لیول اف سکیورټي ماډل دی دی ګوري چې یاره دا دواړه کسان اوس په کمپیوټر کې لګیا دي او د یو کس چې دی د هغه ټاپ سیکرټ اکسس دی او کلیرنس د هغه شی دی او بل چې دی د هغه نارمل یوزر دی نو چې د دې دواړو په کولایډ را نه شي او په دې دواړو کې داسې یو کوورټ چینل ولګي به دی وروسته تاسو باسو کوورټ چینل څه شی دی په هغې په ترو باندې مطلب دا دی چې دا انفارمیشن د یو بل سره کولایډ نشي او انټرفیرنس نشي او هغه لیک نشي د یو بل سره ګوره اوس دلته فار ایگزامپل زموږ سره دلته اوس یو کس چې دی یوزر هغه دی واسف دی او بل چې دی هغه خان دی د واسف کلیرنس چې دی هغه ټاپ سیکرټ ته شوی دی او ته خان چې دی دغه چې دی د کلیرنس چې دی هغه سیکرټ دی خو دا دواړه یو کمپیوټر کې دننه لګیا دي په یو ټایم باندې فار ایگزامپل خیال یې کړی دا په ورچوال انوایرمنټ کې ډېر زیات لازمي اکثر موږ ډیټا بیس کې لګیو که نه کمپیوټر ته خپل کمپیوټر کې لګی خو اکسس کوي یو ډیټا بیس ته زه هم کوم بل کس هم کوي دا ملټیپل کسان چې دي په یو ټایم باندې لګیا دي خو اوس زه چې یم نو زه په فولډرو کې چې کوم لګیا یم واسف چې کوم دی په د ټاپ سیکرټ فولډرو کې لګیا دی په هغې کې د نیوکلیر پاور پلانټ خبرې دي او هغې کې ډېر هغه لګیا دی خپل کار به یې کوي په یو ټایم باندې ښه او هغه دواړه چې یو سی پی یو او میموري کارډ او میموري استعمالوي دا کمپیوټر او دلته خان چې دی په سیکرټ کې لګیا دی او هغې کې دننه د هغې ټاپ سیکرټ نه لاندې لیول کې اوس که په دې کې داسې کوورټ چینل اټیک یا یو داسې کار وشي چې دا انفارمیشن د ټاپ سیکرټ نه لیک شو دی لاندې انفارمیشن دی بل ته سم هاو د میموري چې دا دی نه خو لیک شو او د سیکرټ ته رالو دې ته بیا ویلی کېږي انټرفیرنس دغه بیا مطلب دی چې ډایټا چې دا هغه لیک شوه هغه بریچ شوه هغه د بل سیکرټ لیول ته وردنه شوه دغه شانتې دا نان انټرفیرنس ماډل چې کوم دی دا داسې یو کار کوي چې دا دواړه کسان په یو ټایم باندې او جدا جدا اکسس کولی شي خو په یو ټایم کې لګیا او میموري او سیز کې د دې مین مقصد هم دا یي چې اوس ګوره موږ دلته اوس ګوره موږ بل کوټې راوځو ګوره ملټي لیول سکیورټي ده پوه شوې دا ټول ماډل چې کومې دي دا ملټي لیول سکیورټي پرووایډ کوي د یو کمپیوټر کې په کمپیوټر کې بیا د زموږ سره جدا جدا ورچوال مشینان یا داسې په موږ بزنس کې ارګنایزیشن کې یو کمپیوټر دی هغه بیا موږ اکسس کوو موږ جدا جدا اپلیکیشن یې هغه موږ اکسس کوو او که خیال یې وکړئ په یو کمپیوټر باندې ډېر شي اپلیکیشن موږ کولاولی شو د هغې په ترو باندې جدا جدا اپلیکیشن دی اکسس کوو او هغه اپلیکیشن چې دی هغه په یو سرور باندې پروت دی
هغه سرور چې دی هغه ملټیپل نور خلک چې دی هغه هم اکسس کوي او زما اکسس چې دی هغه به د بل کس نه جدا وي د سکیورټي اکسس جدا دي د ایچ آر نه د ایچ آر اکسس جدا دي د بل کس نه نو موست خیر دا جدا جدا سرور خو اسې انوي اگزامپل در کوم پوه شوې نو دغه شان دی موږ کوشش کوو چې په دې دواړو په منځ کې نان انټرفیرنس را نشي که په دې منځ کې نان انټرفیرنس رالو نو هغه بیا ډېر زیات نقصان رسوي ډیټا چې دا هغه به لیکېږي نو هغې په ترو باندې دا ماډل چې دی دا ډېر زیات امپورټنټ دی او دا ماډل چې دی د سکیورټي دا ډېر زیاتې اهم دي ځکه که نه چې دا که په دې کمپیوټر کې اپلای نه شوي او د دې په کانسپټ باندې موږ نه پوهېدو نو کېدی شي چې ډیټا موږ چې کومه سکیورټي کوو هغه سکیورټي به ناټ ورکینګ پوه شوې هغه به ورک نه وي نو دغه شانتې ګوره زموږ دا کمپیوټر چې دی د پاسه د سرورو سره کنیکټ شوی دی دلته د کلاوډ سره کنیکټ شوی دی که نه د پرایویټ کلاوډونو سره کنیکټ شوی دی یا پبلک کلاوډ سره کنیکټ شوی دی دلته زموږ سره هغه بیا نیټورک سره کنیکټ شوی دی او بیا زموږ سره دلته ګوره نور دی دا خو بخیر نور به هم دی ته کنیکشن یې به راولو دی ته نو دا ټول دا کمپیوټر یو کچ کمپیوټر دی خو دا ډېر شیزونو سره کنیکټ کېږي د انټرنیټ په ترو باندې موږ کوشش وکړو چې دا ډیټا چې دا سکیور پاتې شي او تاسو چې په کومه کمپنۍ کې کار کوئ ایز ا سکیورټي پرسن تاسو به ګورئ چې کم یو ماډل چې دی هغه لازمي دی ستاسو د ارګنایزیشن چې هغه تاسو استعمال کوئ که تاسو ته پته نه وه چې دا کم ماډل به موږ استعمالوو تاسو بیا سر ګروئ او مطلب دی چې مخې ته به تاسو نشئ وتی دغه شانتې زموږ سره ښه باقاعده د دې سکیرر لپاره جدا ماډل موږ استعمالو د ډیټا سنټر لپاره موږ جدا استعمالو د هر یو شي لپاره جدا جدا ماډل دی او هغه ماډل چې کوم دي د هغې په ترو باندې موږ هغه ډیوایسز یا انفراسټرکچر چې کوم دی نیټورک انفراسټرکچر چې کوم دی ارګنایزیشن انفراسټرکچر چې کوم دی هغه موږ سکیور کوو او بیا موږ کوشش دا کوو چې زموږ د ارګنایزیشن سی آی ای چې کوم دی هغه موږ مینټین کوو کانفیډنشیالټي انټیګریټي اویلیبلیټي او پلس نان ریفیډیشن دا ټول موږ مینټین کوو وایي ګورو چې د ارګنایزیشن ته څه نقصان ونه رسي د هغې په ترو باندې دا ټول ماډل چې دي دا ډېر زیات امپورټنټ دي او ستاسو د سایبر سکیورټي یا د CISSP سکیورټي انالیست یا د CISSP منیجر چې کوم دی تاسو دا ریسپانسیبلیټي ده چې تاسو د ارګنایزیشن له هارډ ټایم نه ورکوئ خو هغو له داسې کار وکړئ چې هغو ته تاسو سکیورټي پرووایډ کوئ هغو یو کار کوي او تاسو هغه کار هغو ته په سکیور مینر باندې وکړئ هغو ته بلیک ایج نه راغېږي په مخ کې که تاسو هغو ته په مخ باندې بلیک ایج راغېږي نو د خلکو بیا بدې شي او کېدای شي ستاسو سکیورټي نو لانګر مخې ته به بیا نوم نه ځي ستاسو به ملګري څوک نه نو عمر له خلکو سره هیلپ کوئ او ته هر یو بزنس ارګنایزیشن کې چې بزنس ډپارټمنټ والا دي ایچ آر ډپارټمنټ والا دي لیګل ډپارټمنټ والا دي مارکیټنګ ډپارټمنټ دي هر یو کس وایي چې یاره موږ زموږ کار دی هغه ضروري دی او په اصل کې د ټولو کار ضروري دی ځکه چې یو ارګنایزیشن چې دی هغه په یو میشن کې لګیا او هغه میشن چې دی دا ټول په یو ځای باندې موږ چې یو د ارګنایزیشن په میشن کې نه لګیا د ارګنایزیشن مخې ته موږ بوزو نو موږ سکیورټي لپاره دا کار په کار دی پروفیشنل لا چې موږ بلیک ایج رغ نه شو خو موږ داسې یو سیسټم رغ کړو چې هغه ارګنایزیشن ته پیدا وشي چې هغه کمپیوټر استعمالوي خو چې په ښه طریقه باندې استعمال کړي په صحیح طریقه باندې استعمال کړي او هغه چې څومره زموږ نه کېږي چې هغه موږ وله سکیور کړو خو هغو ته موږ بلیک ایج رانولو چې یاره بای ته به دې پلانکي ویب سایټ ته نه ځې موږ ورته ویلی شو یا ته به دا پلانکې فایل به نه لیږې په ایمیل باندې نه موږ به خو ویلی شو چې پلانکې فایل لیږه په ایمیل باندې خو دا پلانکې راوټ چې دی دا به ورته موږ انسټال کړو موږ به TLS انسټال کړو چې هغه ډیټا چې ده نه هغه ټرانسپورټ لیئر سکیورټي باندې ځي پوه شوې چې هغه سکیور کېږي او SSL سرټیفیکیټ موږ په ویب باندې انسټال کړو نو چې هغه SSL سرټیفیکیټ په ترو باندې هغه انکریپټ کېږي دغه شان ډیجیټل سرټیفیکیټ چې موږ وګورو چې هغه برابر دي زموږ ټیکنیکل کار دی پوه شوې موږ په بیک اینډ کې لګیا یو چې هر شی هغو ته برابري او سکیوري هغو ته مطلب دی چې د ارګنایزیشن د امپلویز پروډکټیویټي خراب نشي او د ارګنایزیشن چې دی هغه بزنس خراب نشي ځکه چې ارګنایزیشن په پیسو باندې پای او چې پیسې نه وي نو ستاسو جاب به هم یعنی زه امید کوم چې تاسو انجوای کړو په یوټیوب چینل باندې به دا اویلیبل او کنه نو په ویب سایټ باندې به خامخا اویلیبل السلام علیکم